لوی مهربانه سيختن تعالی په نامه د نن خبرونه قدرمنو لیدونکو زما همدرد سلامونه او خې چاري ومني. درنو لیدونکو د نن ورځ بحث مو د سولې خبرو ته ځانګړې ده. تاسو په جریان کې یاست چې څو وخت وړاندې د سلورو هیوادونو په ګډون باندې یو کمیټه جوړه شو ل د امریکا، چین، پاکستان او د افغانستان تر څو پوری غو یو تګلارې جوړ کړی او د وسلوال مخالفینو سره چې په افغانستان کې جنگيږي افغان دولت مخامخ خبرو ته کینوي. دغه کمیټې څلور ناشته وکړلې او طریقې ورسته وټاکل شو چې بل ناشته به په اسلام آباد کې هغه هم دمدغه زګدی زمیاشتې د مارچ په لومړی او نوې کې تر سره کیږي او د افغان حکومت او وسلوال مخالفینو ترمنځ به مخامخ خبرې کیږي. خو وسلوالو مخالفینو د وی خبر پاڼې په خبرولو سره په دغه غونډه کې ګډون رد کړ او ویل چې کله به داسې خبرو ته حاضر نشي. اوس داسې خبرونه دي چې پاکستان بیا د افغان حکومت سره ژمنه کړې ده چې خبرې به وشي خو یو څه ورسته. دا په داسې حال کې ده چې یو څه وخت وړاندې یو افغان پلاوی د طالبانو د استازو سره د لیدنې او د هغوی سره د خبرو لپاره قطر ته تللی و او پر ځینو مسایلو باندې خبرې ورسره کړې وې. د افغانانو ټوله هیله دا ده چې هیواد ته سوله راشي، خو کومې لوبې چې په افغانستان کې روانې دي او کوم موقفونه چې اوس نیول کېږي د هغې په اساس باندې یو ځلې بیا خلک او دا ملت چې دی ناامیده شوی دی. موږ په دې باندې بحث کوو چې د سولې اوسنۍ خبرې کوم ځای ته روانې دي. آیا واقعا هم موږ کومې هلې ځلې چې د سولې د شورا په چوکاټ کې کیږي یا د هغه څلور اړخیزو هیوادونو د کمیټې په چوکاټ کې کیږي یا د پاکستان او افغانستان د استازو تر مابینځ کېږي فکر کوي چې همدغه اصلي ستونزه ده او د همدې لارې هیواد ته سوله راتللی شي او امیدواري او هیلمندي ورته په کار ده. را سره په بحث کې د سیاسي چارو شنونکی ښاغلی اکبرجان پولاد او خبریال او لیکوال ښاغلی ولي الله شاهین دي. دواړه ستړي مشي پولاد صاحب کول دې ته راشو کلن راتو وایس چې ډیره هیلمندي دي ته و چې وسلوال مخالفین به د سولې خبرو ته کینی او پاکستان له هغه کمیټې سره ژمنه کړې و چې وسلوال مخالفین به حاضروي، لیکن په دغه اخیری شیبو کې بیا وسلوال مخالفینو طالبانو یو خبر پانه خبره کړې ویل چې موږ په دې خبرو کې خبرې ګډون نکوو او د دې خبرو د ټول بهیر چې دی سبوتاژ. استاد ما فکر ولې طالبان حاضر نشول چې د سولې په خبرو کې ګډون وکړي؟ اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم. شین سپته تاسو ته تخنیکی همکارانو او د افغانستان خلکو ته سلام نو لیکي هلي. د جګړه پرون هم زمونږ نه و، نن هم زمونږ نه ده، سبا هم زمونږ نه وي. په دې کې به طالبان کارول کیږي، زمونږ دولت هم کارول کیږي په دې کې، او د دې جګړې قربانیان به موږ ولکه څلوېښت کاله چې پردې جګړه د افغان پوینو باندې تغذیه شوه، د نن وروسته به هم د افغان پوینو تغذیه کیږي. په دې کې که موږ سل واره زموږ اراده دا وي چې سولې ته لاړ شو، د سیمې د هیوادونو د نړیوالو زبر ځواکونو هغوی ګټې په دې کې دي چې په سیمه کې جګړه وي او جګړه یو بل ته د لومو کېښدو لپاره دوی مخته بیایي. تاسو ګورئ چې په دوامدار ډول کله چې اصلي هغه ته راځيږي، موږ رسېږو اصلي نقطې ته رسېږو، یو شی رامنځته کیږي، کله مده مرمري یا کومه بل موضوع کېږي، دا اوس دغه د طالبانو وایي چې موږ خبر نه یو او رد کړي. حال دا چې تر اوسه د طالبانو او د دوو ډلو ترمنځ جنجال په دې و چې ملا منصور خبرو ته کینی او د عبدالرسول هغه د محمد رسول ډل نه کینی. خو نن ما د هغه خبرې چې واورېدې، د صدر اعظم د سیاسي سلاکار سرتاج عزیز چې دوی وایي چې د کله چې په افغانستان کې نړیوال ځواکونه راغلل دلته، د هغې نه وروسته دلته کډوال لاړل، هلته دوی په جوماتونو کې څه فابریکې جوړې کړې اچړې. ما که په یاد دي کله چې دوی په لومړي ځل یا جګړه شروع نه وه په افغانستان کې او دلته د هغه امریکایان راغلي وو، غرب راغلی وو، موقت حکومت وو، افغان کډوال چې په میرانشاه او په دې تر ټله پورې وو، دوی دا په زور مجبور کړ چې باید وځي، ځکه چې دوی په هغه وخت کې د خلکو دغه لري چې دغه دلته پاکستان کوم تصمیم لري چې وایي کې تر هغه ځای کې نه طالب و هلته هیڅ حکم نه و، هیڅ کډوال نه. ما کپ زړه دي چې زموږ د کلي نه څوک چې د طالبانو یعنی بخنه واړه مړ دي په تیرو څلوېښتو کلونو کې د پاکستان د نظامیانو نیت او د پاکستان د حکومت ستراتیژي موږ ټول افغانانو ته معلومه و چې دلته
څه کول دا ټول ته بهتره معلومه ده، دا که پټل کې و که په میرامشا کې و که په کوټه کې و که په کراچۍ و اسلام آباد کې و، ټول ته دا معلومه دي چې دوی د افغانانو سره څه وکړ. اوس خبره دا ده چې په دې وروستیو مسایلو باندې خبرې کوو، دغه امریکا د ډیر فشار او د چین د ډیر فشار داسې ویل کېږي ظاهرا چې پاکستان دې ته مجبوره کړ چې وسله وال مخالفین راولي خبرو ته، او تر دې وړاندې هغه د مری په خبرو کې هم ډیر فشار لاندې پاکستان ونیول شو، هغه د استخباراتي همکاریو یو تړون د افغانستان د حکومت او د پاکستان د نظامیانو ترمنځ چې لاسلیک شوی و، تر هغې وروسته په مری کې هم خبرې وشولې، خو بیا د ملا عمر د مړینې د خبر تر افشا کېدو وروسته دا ټول هر څه ټکنی شول. خبره دا ده چې اوس که پاکستان دې ټولو مسایلو ته ژمن نه دی، خو څه غواړي، یعنی څه کوي، فکر کوي چې دغه هر څه چې کوي اوس نو د نړیوالو نه پټ کولای شي؟ اوس په دې څلوېښت کلونو کې موږ ته دوکه راکړله، په څوارلس کلونو کې راکړله، اوس موږ نور هم غولي. ورې پاکستان دومره قوي نه دی چې دی ټول نړۍ ته هغه ورکي بزي ورکي، هم چینانو ته ورکي، هم روسانو ته ورکي، هم امریکانو ته ورکي. پاکستان یا د پاکستان پوځیان چې پنجابیان دي، دوی تل د یو کمیشن کار په توګه کار کړی دی، یو چانه د کمیشن اخیسته ده، خو په کمیشن کې بیا خپل لوبه هم کړی ده، خپل فیصدی هم ورزیاته کړی ده، چې هغه لکه څنګه چې په افغانستان کې دوی خپل ګټه تعقیبوي ستراتیژي کوم، نور دوی تل د عربانو د امریکایانو پیسې اخیستي ده او د دوی پروژې دلته تطبیق کړي دي. که پرون جګړه وه هم د شوروي د منځه تګ، هغه د امریکایانو یو خبره وه چې دوی نه د ویتنام غچ باید اخیستی وای، د افغانستان نه دوی باید اخیستلی وه، پرې یقیني وه چې ګرمو اوبو تلل شوی. او نن هم د طالب مسله هم همدغه ده، دا هغه څه دي چې د زبر ځواکونه د خپلو د سیاسي او نظامي اهدافو ته د رسیدو په خاطر دغه چاین کړی. ګورې یو شی زه غواړم بل مثال درته وایم، ګورې د افغانستان کې ټاکنې وشوې، ټاکنې بدنامې همدغه نړیوالو کړې، خو اوس بیرته بیا وایي چې کمیسیون دا کار کړی دی. ولې؟ ځکه چې خپل عمل وکړلو، یو ضعیف نظام ورته په کار و، اجرایه رئیس یې راوستلو، په زور یې کېنول، حال دا چې د افغانستان خلکو بدلون غوښتو، همدغه تنظیمونو د لاسه خلک تر دغه ځایه رسېدلي وو. دا اوس هم د افغانستان ټول لوټ کړی دی، همدغه تنظیمونه لوټ کړی دی، همدغه تنظیمونه کړی، همدغه هغه د عبدالله دی. د افغانستان خلکو بدلون غوښتو، بدلون یې ډاکټر اشرف غني په وجود کې لیدلو. طبیعي ده چې د افغانستان خلک ګوري لس فیصد په دغه کې شریک دي، په نظام کې د امتیازات اخلي، د نوي فیصد ټول ځوریږي، رنځيږي، مري. نو دا د نوي فیصد ټول غوښتل چې بدلون راشي، او بدلون د اشرف غني په وجود کې چې د امریکا د غربیانو هغه چیرې ولې برنامه کې ټکنه، ځکه دوی ته ضعیف نظام په کار و، د افغانستان خلکو اراده مماثل نظام نه غوښتو چې شاید تر ودرېږي، او د خلکو او د نظام ترمنځ قوي اړیکې ټینګې شي او یو قوت بدل شي. بنان د پروژې د پرده په کار و، دوی چې وکړل چې ټکنه کمیشن بدنام کړو، ټکنه کمیشن د ټول دې وسته چې د عبدالله په خوله هر ورځ د خبره راوځي چې د ټکنه کمیشن کې باید بدلون راشي، هغه ورته اشاره ما صبر سره وکړه، که چې مجرم نه باندې خنه ته مولګا نو دا څه خبره ده چې ته وایې چې ټکنو کمیشن کې بدلون به راشي؟ که مجرم نه مت حق نه لري قانون خپل سره وی شي کنه نه، نو دا خبره ده اندر سم راځه. ولې ولې دا اوس دا د غرب فشار دی، ولې دا د غرب فشار دی تر څو ټکنو کمیشن باندې د بشای ور واچي پروژه دې ډېر مننه ډېر مننه کار اینه کار دوی پاکستان ته ودند ورکوي چې دا پروژه مختوي سه اوس بیا وایي چې موږ فشار وړو چې موږ شو کولای چې اټوم بم دای چې اغه دا چې داغه دا چې ورته وایي چې دغه دیش میلیارد ډالر د څنګه ورکول په دلاس کولو کې ډېر مونږ د ډایریکټ د توریزم خدای بد نه ورکړ، توریزم نه شو کولای ډېر مونږ پلاتړ کولای. بنان دلته ټول فساد په زبر زور کونو کې دی، زبر زور کونه دي چې په موږ د جګړه تحمل کړی دا طالب هم مجبورې، موږ مجبورې چې باید یو بل سره ووژنو. کور ودان ښاغلی شاهین، کچیر ته وسلوال مخالفین طالبان د سولې خبرو ته په اسلام آباد کې حاضر شوی وای لکه مخکې چې په مری کې حاضر شول، څه فکر کوي چې سستون د برامز ته شوی وای، یا فکر کوي چې د سولې خبرې به لکه څنګه چې هیله کېدله هغه څه په مخ تللی وای؟ بسم الله الرحمن الرحیم. په امریکا یو ځل مذاکرات وشول په اسلام آباد کې د طالبانو او د پاکستان او د افغاني جهاد، په هغه کې مرکوم خلکو چې ګډون کړی و د طالبان نه، په هغه کې یو مولا محمد رسول و چې هغه بیا په صراحت سره وویل چې موږ د مذاکرات ته په زور کش کړی شوی و د ایسای د خوانه. بیا هماغه و چې ملا محمد رسول خپله ډله د ملا اختر محمد ملا محمد رسول خپله ډله د اختر محمد منصور نه جلا کړه، او دلیل یې همدا و چې د ملا اختر محمد منصور ډله د ایسای ته جدي فشار لاندې ده. دا چې که طالبان دغه مذاکرات ته حاضر شوی وای، معنی ده چې
طالبان کاملا د پاکستان په اختیار کې دي او چې پاکستان وګوري هغه څه کولای شي. خو طالبانو په دغه حرکت سره په دې مانورې سره تقریبا ټول هغه جهتونه ځای په ځای کینول او بي ځوابه پریخول چې هغه د خوده چې موږ په افغان طالبانو باندې تاثیر گذار یو او افغان طالبان موږ کولای شو چې چې د امریکا او د چین او د غټو هیوادونو غوښتنه وي هغه غوښتنه ته آماده کړو او کینو پاکستان په دغه حرکت سره. شاهین صاحب اوس بیا د پاکستان حکومت ژمنه کړې ده چې خا د خبري وزندلې او د ویدري ونی ورسته بیا شروع شه. فکر کوي چې باور پیو په پاکستان باندې خو باور ځکه نه کیږي چې پاکستان اول د لوبي اصلي طرفونه باید معرفي شي. که تاسو متوجه وي پرون ډاکټر صاحب اشرف غنی ویل چې اکثره د سولې تړونونه چې شوي دي هغه پس 15 کلونه بیرته هغه شوي ناکام شوي. اوجه یې ده چې هغه اصلي عوامل د جنگ او هغه قضايا او طرفونه درست پکې نه وي تشخیص شوي، نو بناء قوي طرح نه وي او اکثره دغه ناکامیږي. معنی ده چې د افغانستان حکومت تر اوسه پورې د صلح د پاره هغه سي استراتيجي نه لري چې هغه د ملي مصالحو په بنیاد باندې تیار وي او دغه په اساس باندې د افغانستان حکومت نه لري. د اول د صلح د جګړې اصلي طرفونه طالبان لري فکر کوي؟ زه فکر کوم چې بالکل لري. د صلح چې لري ولې خبرې نه کوي؟ ما ته اجازه راکړه فقط یو خبر تکمیل کړم. د جنگ اصلي طرفونه باید تعریف شي، بیا د سولې اصلي طرفونه تیروزي. بناء بیا د پاکستان رول هم دلته په ګوته کیږي چې پاکستان څه رول لري. د سولې اصلي طرف جنگ دی. جنگ چا شروع کړی؟ د چا په مقابل کې شروع کړی؟ جنگ امریکا شروع کړی د طالب په مقابل کې یا د تروریزم په مقابل کې؟ څه رقم چې امریکا یې غواړي ووایي. نو کله چې دا جنگ د دې دوو طرفو دی، معنا ده چې د صلح جریان هم باید د دغې دوو طرفو ترمنځ وي. طالبان هم همدغه وایي چې د افغانستان حکومت یو لاسپوڅی حکومت دی، هغه د خبرې واک نه لري. بناء موږ باید مذاکرات مستقیما د امریکا سره وکړو. امریکا په دې لوبه کې پاکستان هم ښکېل کړی دی او چین یې هم ښکېل کړی دی. د پاکستان رول په دې مذاکراتو کې داسې دی لکه د یو اجرتي قاتل. هغه فولاد وختي ورته اشاره وکړه چې هغه د هر څنه پروژې اخلي او دغه پروژې په بنیاد باندې حرکت کوي. خو د افغانستان په مسله کې د پاکستان رول د یو اجرتي قاتل په حیث باندې چې هغه د امریکا نه هم دغه پروژې واخیستلې او په افغانستان کې تطبیقولې او په خپل ځای کې یې هم طالبانو ته دغه د پروژې پاکستان چې موږ ورته وایو په تیرو سلويختو کلونو کې دا غمیز چې رااله دا سید چې کمونستانو روسانو دلته تیرای وکړ یارغلې وکړ، کله دغه باوجود یو طرف د دې مناقشې چې وو په خپل پاکستان وو کچیرته مجاهدینو ته پاکستان ځای نه وای ورکړی، دغه خونه هی مایشوی نه وای، کمپونه نه وای ورکړی، رهبران نه وای ورته ساتلی، دا حساب نه کېدله. اوس عین خبره د طالبانو په مورد کې هم کیږي. تاسو فکر کوئ چې واقعیا هغه کسان چې جنگ په افغانستان کې رهبری کوي د طالبانو مشران اخو واخیان ټول په افغانستان کې دی او دا جنگ لکه څنګه چې روان دی دلته دی کنه تنا دلته د سوخت مواد دی او نور رهبری او مهم کسان د دې جغرافیې نه بهر دي؟ دلته یو مهمه نقطه ده چې هغه ته باید اشاره وشي. پاکستان په خپل خوخه او د خپل استراتیژي په بنیاد باندې افغانان ته د دروازې نه خلاص کړي چې افغان مجاهدین هلته لاړ شي او غلط تعقیب جبهه تشکیل کړي او د دنیا کومکونه را جلب کړي او بیا په افغانستان کې د کمونستانو په مقابل کې د روسانو په مقابل کې وجنګيږي. د مخکې د مخکې نه یو پلان شوی طرح شوی مسله و. کله چې په 1947 کې برېټانیې هند په دوه برخو تقسیم کو چې یو یې پاکستان او بل یې د هند په نوم باندې پاتې شو، دغه تقریبا شبه قاره چې ورته وایي د هند شبه قاره، دې په دوه تقسیمه تقسیم کړه او بنیاد د تقسیم څه و؟ دین، مذهب. کوم طرف کې چې اکثریت د مسلمانانو او هغه په پاکستان سره شاملې، او کوم طرف کې چې اکثریت د هندوانو او هغه په هندستان کې وي. خو تاسو وګورئ چې په هند کې د مسلمانانو اقلیت د پاکستان د ټول نفوس نه زیات دی. اې دې معنی څه و؟
آیا بریتانیا واقعا مسلمانانو ته په دې سب کانټیننت چورته وی یا دغه شبه قاره په شبه قاره کې واقعا بریتانویانو انګریزانو اسلام ته خدمت کول غوښتل چې د اسلام په نامه د غلطه ملک جوړ کړي داسې نه و دوی غوښتل چې د اسلام په نامه باندې د پاکستان په نامه باندې یو مذهبي پارتک واچوي ترڅو د روسانو مخنیوي وکړي ولې فکر نه کوي چې دغه بریټانویانو یا دغه انګلیسانو دغه طرحه چې د پاکستان په نامه باندې درلودل دغه خلک یې رابیل کړل د هنه فکر نه کوي چې دوی په دې خپل طرحه کامیاب وو د مجاهدینو د جنگ پر مهال باندې دومره مرستې د غرب نه حاصل کړلې چې اټوم بم یې په جوړ ک خپل پوځي منظم ک افغانستان تر ټولو لوی دښمن چې وو هغه ضعیف کړ د دې ځای ملي اردو نظامی تاسیسات او ملکی تاسیسات یې ټول ور ختم کړل او اوس هم په دې لار کې قدمونه اخلي فکر نه کوي چې کامیاب وو ز سل په سلو کې کامیاب وو پاکستان د هر څه نه د خپل ملک د رشد او د ترقید لپاره اعظمي استفاده کړې د افغان مهاجرینو د ورتک سره د پاکستان تقریبا هغه شکل بدل شو صحیح شو هغه کومکونه چې افغان مهاجرینو ترتلل دغې زیاتره برخه دوی خپل اخسته او افغان مهاجرینو ته ډېر کم څه لاس ورتلل د دغه وضعیت نه سید د یو استراتیجی برخه و چې په د طویل مدت لپاره بریتانویانو طرح کړی او بریتانویان هم پکې کامیاب شول ولی پاکستان د دې نه د ازمي ګټه واخیسته راځم فقط د طالبانو مسلې ته په مقابل کې افغان مجاهدینو هم د دې نه ګټه واخیسته خپل دښمن یې چې دلته د کمونیست په نامه یادول یا روسیه و د اشغال په نامه باندې یادول هغه ته هم ماته ورکړه عین رول طالبانو ته د افغان مجاهدینو رول یې طالبانو ته او دلته د امریکا د تضعیف او یا د امریکایي پروژو د تطبیق لپاره پاکستان د دینه غټه اقتصادي او مالی بهره یعنی تاسو خبرونه د معلوماتي چې لکه څنګه چې مجاهدین د پاکستان په کنټرول کې وند طالبان په کنټرول کې نه خدای خبر نه مو معلومی کنه تاسو نه طالب په کنټرول کې او نه مجاهد په کنټرول کې ولی اجریان دا غسه جوړ کړی او اجریان دا غسه روان و چې د دې د خوخه په خوخه مطابق روانونو د روان کړی ونه دوی زه یو خبر رسو کوم افغانان هغه خلک دي کاغه مجاهد کاغه طالب دي او کاغه دیموکرات افغان دي د هغه خلک دي چې افغان اجاره کېدی شي ولی خرڅېدی نه شي افغان کېدی شي چې مزدور شي ولی خرڅېږي نه افغانان کاغه طالب دي او کاغه مجاهد و ده په پاکستان باندې خرڅوي خلک نه وو منتها د ځین مجبوریتونو دی وایي د هغه خلکو ولسه یو څه کولی منله ډېر مننه څه فکر کوي د خرڅلاو او د خبرو د منلو تر مابه زم دا ته پیر دی موږ یو څوک خرڅ نشي چې خپل ملک وران کی چې خپل نظامی تاسیسات بنسټونه دلته وران کی دلته خرابې کوي کاغه د دې ورور د مسلمان ورور په دې خوخه باندې هم کوي فکر نه کوي چې هغه زموږ دښمن دی ګوره دا وایي چې لیوانای چې سلور لیوانای شي خپل کور ته ور نه اچوي زما په څه چې دا اوس خرڅوي دی اجاره شوی دی خو هیواد خبران کړو 3 میلیونه خمر کړل مګه مجاهد ہے دواړو خو ایدئولوژي کو خلکو کدا چپو کرا اسو کدا مذهبي ورا څوک دي مګه اصلا خبره دا ده چې ملتونه په خپل ملي ګټو باندې فکر کوي اوس ګوره افغانستان کې دنن تر کومه حدا پر چې وسو ګورو چې ډورن خو یو وړه پښتنه کول نو چې دغه لته ګوره پنجابي پوز راځي روان دي او دا تر ډېر حدا پر امده طالب زمينه وته مسئله ځکه بلګي درته وایم کله چې په پکتیکا کې جلال الدین حقانی چې د طالبان په وخت کې د سرحدونو وزیر وو دوی مخترغلی او بیا دته هغه ورکړی و راپور چې دغه د پنجابي هغه د پوزونو مخترغله وای زما ګورور هواد دی هغه د اسلام هغه نه پیژنې نه مانی هغه څه پیژنې دا خبره موثقه نه دقیقه چې قومي مشران د وسمه کې چې دغه جنجال راپوي شو دغه راغلی و چې موږ هغه وخت جلال الدین حقانی ته ورغلو دوی یو ایدئولوژیک خلک دي یو د ایدئولوژیک خلکو په منځ کې جو ساندي یو ساده خلک دي چې باور کوي خبره په لاته خبرم دا کوي چې جلال الدین حقانی و سم داسې تور پیلوي چې مثلا په شمالي وزیرستان کې د اسلام آباد یا د غزاینو کې اوس خبره ده ده مغه طالبان همدغه طالبان چې پاکستان په رسمیت پیژندلی وو موږ ولیدل چې دغه د رسمي سفیر سره چې د ټولو رسمي عرفونو ډیپلوماټیکو نورمونو خلاف ملا عبدالسلام زئی په اسلام آباد کې امریکایانو ته لوڅ لغړ پلاس ورکړ
همداسې د طالبانو هغه لوی لوی مشران چې دی هغه ملته په پاکستان کې یا په جیلونو کې وروژل او یا هم نظر بند کړل او یا هم تبعید کړل، فکر کوي چې بیا اوس طالبان پر دغه خلکو باندې اعتماد وکړي؟ ګوره، یو شی دی چې دا استخباراتي کارونه کړل، دا یو طرفه جده ده، اته ویدې نشي څوک. یو ایدئولوژیک خلک دي چې بده کې بیا قرباني کوي، یو ساده خلک دي چې دا پکې قرباني کوي، لکه اوس په طالبانو کې ډېر داس کړي. فرضاً ګوره، موږ وایو چې طالب د دې کنټرول لاندې نه دی، کله چې کنټرول نه دی، کله چې په دوی په منځ کې څوګره پیدا کیږي چې صلح د خپاره خبرې وکړي، هغه څنګه د منځ ځي؟ د طالب واسطه د منځ ځي. ملا محمد عمر چا مړ کړو؟ طالب واسطه یې مړ کړی دی. دا ملا برادر چا پی ونیو نه؟ رضو هغه یسر چا وژلو، دغه عبید الله چا وژلو، دغه نور چا بندیان کړل، دا خو د پاکستان باندې ګوره، خو د طالب په واسطه کړی دی. طالب په واسطه څه کړی دی؟ پاکستان په رسمي جیل کې چې پراته دي، ملا محمد عمر دغه د استعمال پاتره چې خپل د خپل انډیوالانو زهر ورکړي دي. خبره په دې کې ده چې موږ کله چې یو هیواد ته ورزو، یو هیواد ته، او دغه دوه کسو بدیم چې نه یو چاته په سر لالوي ورزي، هغه د خان کوټه چې ولای ورشي په سر لال کې، نو د صلاحیت خلاص شو، دای به دغه خان خبر اوري. ځکه دا دومره ضعیف و چې ځان دفاع نشو کړای، نو اوس به خبر اصلا خان کوي. طالب لړ شوی دی، دغه کورته د پنجاب کورته، او پنجاب زموږ د اډ او د هغه دښمن دی، نو خبره به اوس پنجابای کوي. کله چې دا بیا افغاني خبره کی، لکه څنګه چې سید اکبر له کتلې په سر وښتو، اې دې خطر چې دغه توهین افغانستان ته کړو، هغه لاس نور چینه وپره. ته چې او چا د دښمن کورته ورځي، نو د دښمن په لنبه تطبیق کوي. دلته اوس خبره په دې کې ده چې دغه طالب د طالب د تمویل میچو چې دا خبره نه مني، چې هم ډوډۍ مې خوري، هم یې غده سلا وړي، هم جنگ کوي، هم در د کور د سرتاج عزیز خبره چې زموږ ټول خدمات دوی په اختیار کې دي، او دلته اوسېږي. څوک د خبره کوم؟ زه به خبره کوم. پولاد صاحب، موږ ته دغه تیر تاریخ، معاصر تاریخ، په دې تیرو څلوېښتو کلونو کې تکرار شو، دا دېرش کلونو کې چې مجاهدین کامیاب شول. د کامیابۍ نه مخکې ګوره، موږ تاسو به تر معلومه ده په پنڈی کې حکومت جوړ شو که جوړ نه شو؟ د مجاهدینو طریقې ورسته دغه موقت حکومت په خپل په پاکستان کې پېښور کې جوړ شو که جوړ نه شو؟ چې بیا عدالت رهبر راغی. خبره دا ده چې پیغې وخت کې دغه سیو حالت وو، هلته په ښکاره باندې دغه رهبرانو چې اوس اکثریت اوس په دې نظام کې دي، اوس دیموکراتیک شوي دي، اوس دیموکراتیک شوي دي، هغوی خلک په دغه پاکستان کې، په دغه پنڈی کې، همدغه کراچۍ او همدغه پېښور کې اوسېدل، کمپونه وو، هغه خلک اوس دلته راغلل. وڅ فکر نه کوي چې دا مسله داسې ده چې ټول تر روښانه ده چې پاکستان خپل اهداف لري، لکه څنګه چې شاهین صاحب ویلي په دې منطقه کې، او د افغانستان د پاره، لکه تاسو ویلي چې موږ پنجابۍ دښمن دی، خپل اهداف لري، دې اهداف د پاره خو به هر څوک دی هغه کوي، لیکن موږ ته فکر نه دی په کار. یو څوک مو وژني، یو څوک مو توهینوي، یو څوک مو نه مني. زه چې د طالب په ځای وای، د افغانستان دولت په ځای وای، ما به هغه اړیکې ټینګې کړې وای چې هغه افغاني اړیکې وای، ورته بلې چې زه سلاګ دمه بندی مم کړ، خو هیواد باید وژغورل شي. ځکه دغه د ذلت ژوند نه چې دای سبا راځي او په حکومت کې حقیقي او ګټه پاکستان وړي، دای په ما باندې د اوبو شرایط کې دي، په ما باندې د سرحد شرایط دي، په ما باندې نور سیاسي شرایط دي، او دغه د ټولو وسیله به طالب وي، او دا هغه ملي خیانت دی چې طالب په ژوند کې بیا څوګونه بخي. ښه خبره دا ده، طالب د پر ګوره، زه بیا هم دلته خلکو پر دا خبره زه کوم چې ګوره، طالب باندې امغه د لکه پرونی چې لوس لغړه غته ورکړل امریکایانو ته، امغه مرحله بیا پر غوړه. ښه، زه پولات سره دا خبره کوم. طالب وایي چې ما سره مستقیما لکه څنګه شاهین صاحب ویل طرف معلوم دی، امریکا په ما يرغل کړی، زه د خپل کور استلم، زه د چوکۍ نه راکوس کړم، زما نفر را وژلې دي، ما سره باید مستقیما امریکا وغږی. خبره کوم. اوس خبره دا ده چې دوی وایي موږ په قطر کې دفتر لرو، ولې ما سره هلته نه کینئ؟ پلاوی دی راځي د بکواش غونډه هلته جوړیږي. دغه څو ورځې مخکې افغان پلاوی یو ډیر معتبر پلاوی تللی و، د افغان د حکومت هلته د طالبانو د مشرانو سره کتلی و. ښه، نو بیا پاکستان ولې داخلی په دې مسلو کې؟ خوشه قطر کې هغه دوی په خپله چې دغه نفر ټاکلي د خبرو دپاره د سیاسي دفتر سره خبرې وکړي. ګوره، د موږک کیسه دې اورېدلې ده نه؟ چې موږک یو پیر ته ویلي و چې ډېر په تکلیف باندې پښونه، ورته ویل چې ځان ته پشه شوې، بل ورځ ورته ویل چې زه سپینه ډېر په تکلیف یم، وای سپای شوې، بیا ورته ویل زمري نه ډېر په تکلیف یم، زمری شوې، او چې زمري نه ورته ویل پسره تاو شو چې پیر وخوري. پیر دعا وکړه چې بیرته د خدای موږ کا طالب بلا کا دی اولم چې و د اوله
ټول موږ ته معلوم نه دي چې د ټول د کسان چې اوس په دې حکومت کې دي د لارې ورته جوړ نه کړ د مدرسې چې جوړ کړل په د غزنې نیولې تر غزې پورې ټول دنیا نه خبر دا اوس ورته جوړ شول کړه مخ کې جوړ دا د هغه وخت چې د اول قطار کې راوستل دوی ته په مدرسې دا د جهاد په وختو کې موږ مدرسې نه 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 دا اوس په دې نظام کې هغه خلک شته دي چې د دوی مسولیت لرلو طالب د پروژې د طالب د پروژې مسولیت لرلو دغه امریکا د دې طالب نه د موګک نه زمرای جوړ کړلو زمخ په بابا د امریکا دی اوس چې د بیرته د موګکړې او موګکوي دی سبا د بیرته د زمرای بیا د زمرای کوي کور ودان هغه له شاین فکر کوي چې امدغه د جګړې دوام ګټه کوي او بل اخره یو ولایت په سخوت کې ولسوالۍ په سخوت کې انتحاري عملی بکیږي دلته به وساره د موګمینو چې بیا امریکایان روان دي هغه به خپل عملیات سره کوي ملي اردو به هم سره کوي بیګونه خلک به وژل کیږي فکر نه کوي چې اوس نو د دې ستونزې او د دې لانجې د حل لپاره ټول مختلف اړخونه دا صحیح دي چې په بل باندې تور لګي چې ته اوس امریکا را وستلې بل وای ته پاکستان را وستلې خو دا ټول چې خو ته سره کیږي اوس پاکستان لکه تاسو چې ویل پاکستان هم دلته ګټل لري امریکا هم لري او روسي هم لري هم چین هم لري ایران هم لري یو زمون ګټل نه لري یو موږ ګټل نه لرو موږ د قرباني کیږو چې دا ټول هغه طرف ته کیږو موږ په خپل بین الافغاني مذاکرات وکړو موږ یو بل سره کینو ورور سره مشکل لري څه خبرو دا د حل لارم کاش کوم دغه سو وای خو متاسف نه د افغانستان حکومت د خپل اراده نه دی د افغانستان حکومت طالبان دي طالبان هم نه دي طالبان هم نه دي خو طالبانو چې کوم حرکتونه کړی دي د سولې په اړه باندې هغه تقریبا د افغانستان د حکومت نه په څو چنده برتره دي په څو چنده ملي په ملي روحیه باندې شوی زه درته وایم کله چې د دوو کسانو جګړه وي ته دغه جګړې لپاره سالس بل خیر څوک ټاکې د څوک چې هغه د یو طرف په خلاف او کې یو دریم ګړی ټاکې ته به یو داس دریم ګړی و ټاکې چې خیر خواوي په دغه افغان حکومت ونه کړل وینکل معنی ده چې د افغان حکومت سره دغه د سولې اراده نه و او نشته طالبانو څه وکړل د کریسب خبرې به تاسو ته معلومی وي چې په اول وختو کې چې طالبان آدرس نه لري طالبان ورته چې راځه په دوحه کې په قطر کې زما آدرس دی دغه دفتر دی دغه دفتر ټول هلې ځلې دغه دفتر هغه کوم څوک هغه دفتر جناب شاهین صاحب هغه د یو هیواد د وی سیاسي نمائندګۍ یا سفارت په توګه باندې پلانستل کېدل په یو هیواد کې فکر کوي چې موږ دوه سفارتونه ولرو دوه نمائندګۍ ولرو بالکل نه بالکل نه په دوحه کې د افغانستان سفارت هم لیدلې دی او د طالبانو دفتر مې خیر پستاغي نه ځنیم تللې خو د طالبانو دفتر په ډیپلوماټیک ساحه کې نه دی په یو ډیر عادي ساحه کې دی او هیڅ هم د نړیوالو سفارت دی هغه وه تاسو لیدلې په کیسه بالکل مې لیدلې امارات اسلامي افغانستان بالکل دای دی ادرس دی ګور یو څه چې هغه افغان حکومت من هیڅ یو نظام دغه تمثيل وکړه هغه ملي اراده ده ملي روحیه ده دوی تر اوسه پورې په حزبي او په ډلو ټاپلو باندې ویشلې نظام دی او څه چې د دې ډلو ټاپلو خوخوي هغه سي حرکت کوي د یو داسې نظام چې هغه یو ملي نظام وي یو ملي حکومت وي په هغه شکل باندې داخله حرکت نه کوي او کنه څه مشکل ده څه مشکل ده چې طالبان ته یو څه تنازل ورکړي د طالبانو د دې وطن خلک دي سیده غولې دلی ورته وایي ارڅ چې ورته وایي خو د دې وطن خلک دي د هر طالب په وجلو باندې یو فامیل به سرپرسته کیږي د هر عسكر په وجلو باندې یو فامیل به سرپرسته کیږي ما ویل چې د خپل ما بنځو کې سره کینو په خپل ما پرې نګدو دغه لار ده د دغه لارې لپاره د افغانستان حکومت ډېر د سخت دریځ نه کار نه اخلي ورته ودی چې وروره څه شرطونه چې تاسو لری موږ یې منو مشکل په دې کې څه شي پرته د منلي خو یو پرته د موقت ادارې نه ولسمشر مخکې موقت اداره د دې په دغه کې نه و په غوښتنو کې نه و کوم غوښتنه چې هغه تقریبا اکثر امریکانو ته هغه زیاتره یې هغه ته مشوره هغه و ډېر مننه غواړم یو شایسته وخت مخلص ده نو اخري خبره غواړم کوم اخري ډېر لاندې کوم ګورې نه امریکان غواړي چې تر راشي سولا نه پاکستان غواړي نه چین نه روسیا هیڅوک نه غواړي خو وینې خو زمات کې به یي نه کله طالب په ساز نام نام او کله ځاسکر په نام کله چې زمات ټوله کله چې په موږ باندې امریکانو تل بند کړ په یاد مدي چې تل بند کړ نه موږ ورنل په ځای کې طالب وایي چې تل چې نه وانه خلک زرازم نور نه کوم
د کرزي چې مخالفت ورسره وکړل د امریکایانو سره، دوی کوم شین چراغ ورکړل چې دوا بس هغه دی. خبره په دې کې ده چې نه دوی اراده لري او نه دا اراده د افغانستان دولت ټاکنې لکه څنګه چې وشولې چې ټاکنې ورته ملي وحدت حکومت جوړ کړل او د دومره ځای کړ چې د نن د اشرف غني د لک شروع خوري ولا چې ثبات حکومت ته سکوت کړی نه. ډېر مننه. بل نن دغه ټول موږ په ملي اراده طالبم دا باید وایي چې بس دې موږ د افغان وینو ته خو د سر سړی وژني. پولاد صاحب ډېر مننه، شاهین صاحب ډېر مننه، شرالي مسترم باس وکړ. درنو لیدونکو تر بل خبرونه مونږ یې علامه.